خزیګه پښتنه د خې درنې جامې ګنډي خزیګه پښتنه د خې درنې جامې ګنډي هغه د خیا ډکې پښتنې جامې ګنډي خزیګه پښتنه د خې درنې جامې ګنډي هغه د خیا ډکې پښتنې جامې ګنډي او د هغه مشینګری ګوتی چرې خاورې مشه د هغه مشینګری ګوتی چرې خاورې مشه په چلو په هنر چې د هغه جامې ګنډي مننه د هغه مشینګری ګوتی چرې خاورې مشه په چلو په هنر چې د هغه جامې ګنډي او سلام کوم عظمت ته مخنت کشه پښتنه ده سلام کوم عظمت ته مخنت کشه پښتنه ده سبق له د بچو ګټي پیسې جامې ګنډي او هغه باچا خانه مین د وینې په سور رنگ دی هغه باچا خانه مین د وینې په سور رنگ دی هغه باچا خانه د سرې جنډې جامې ګنډي او شیر دی پکې چې داسې شوق وندي چې وعده د ماما به وي په جنج به پکې درومي وعده د ماما به وي په جنج به پکې درومي د سپینو غمو ډکې ځان له سرې جامې ګنډي مننه او مقتله پکې چې منم خار کی اوسیږي خود خار رنگ خپل نک منم خار کی اوسیږي خود خار رنگ خپل نک غزل یار میزان لد بانډی جانې ګنډي منم خار کی اوسیږي خود خار رنگ خپل نک غزل یار میزان لد بانډی جامې ګنډي.